السلام علیکم ګران قدرمن کتونکو، زم انجینیر ارسلان خان تاسو ما ګوري بالکل نیخ پنیغه د پی ټی وی نېشنل پېښور څنګه نه او څنګه چې ما د نیخ پنیغه خبر وکړو نو قدرمن کتونکو د دې مطلب دا چې هم په دې ژوندۍ مرکه کې به زمونږ خبرې اترې کیږي، زمونږ مېلمانه راغلي او نیخ پنیغه به د هغو نه پوښتنې کیږي، هغه پوښتنې چې تاسو د ذهن او د فکر نمایندګي کوي. نن څنګه چې تاسو نورې خپرونې ګورئ په هغې کې همیش زمونږ څومره هم ګیسټ راځي د هغو څه بیکګراؤنډ وي، څه فیلډ وي، څه ایکسپوجر وي، څه ایکسپیرینس وي، او د هغه ایکسپیرینس په رڼا کې ستاسو د ذهن او د فکر مطابق د هغو نه پوښتنې کیږي. قدرمن کتونکو، ویل کیږي چې ځوانان د یو قام د یو خاورې د ملا تیر حیثیت لري، چې څنګه هغه د ملا تیر حیثیت وي نو چېرته چې د هغو کردار وي نو هغو نه هم هغه رنګه د هغو کردار بیا هغو ته هغه رنګه سپیس ورکول دا یو کوېسچن مارک، چې په کم کم ځای کې هغو ته هغه رنګه سپیس ملاویږي، کم کم ځای کې هغو ته هغه رنګه ګرومنګ ملاویږي، هم هغه ځای کې قانونونه چې کم دي نو هغه ترقی کوي. څنګه چې نور کله موږ ډیبیټس کوو د تعلیم حوالے سره، د سبق حوالے سره، د هغو نور رول حوالے سره، همدغه رنګه سیاسي پوهه چې کم ده، سیاسي شعور چې کم ده، سیاسي بیداری چې کم ده، دا هم د ځوانانو لپاره او د پیغلو لپاره انتهایی ضروری خبره ده. نننۍ خپرونه چې کم ده په دې باندې به خاص ډسکشن کیږي، ځکه چې زموږ سره دا څومره خبرې موږ وکړې نو دا د هغو اکسپرټي دي، په دې حوالے سره د هغو یو ایکسپیرینس دی. زموږ سره داسې یو ځوان په دې خپرونه کې نن موجود دی، د هغو سره همدغه رنګه کوېسچنز انسر کیږي او زموږ دا خپرونه چې کم ده دا به وړاندې دي تاسو او د هغو ترمنځ نه هیله کې کم جي موږ سره نن په خپرونه کې شریک او شامل دي جي یحیی امین خان، څوک چې پروینشل یوت اسمبلی چیف منسٹر دی په خیبر پختونخوا کې، او دا یو موک پارلیمنٹ دی په کم کې چې ګرومنګ کیږي ځوانانو، اعظم سره په خبرونه کې موجود دي. تاسو خبرونه کې جی هرکلی وایو. ډیره مهرباني، سلام، تھینک یو. څنګه لې؟ شکر الله، خیر برابر، بالکل ټیک ټاک. څنګه جی مونږ خبره کوو د یوت پارلیمنٹ حوالے سره، تاسو کدا بل فرض کم مونږ خبره کوو عام طور کنه یو خو پولیټیکل پارټیز وی کنه دي کې خو جسٹ یو نان پولیټیکل اکټیویټیز کیږي، یو نان پولیټیکل انداز کې داغو ګرومنګ کیږي، دا څنګه داغو یو سوچ بدلون کی یا داغو په شخصیت کی دا کار څنګه دی او د دې سره رول کې دی شي، د دې بیا داسې انسټیټیوشن چې کوم دی په دې لحاظ سره دا سره څه کردار کې دی شي؟ ټول نوول خو تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو یوت راغواړي، یو د سر یوت ډیر بوست کیږي او یوت ډیر زیات انفارم کیږي، دا غو شیزونه کم نه چې یوت لا نه دی انفارم کړی شوی. بیسیکلی صوبائی یوت اسمبلی داسې پلیټ فارم دی، تاسو څنګه خبرو کې چې دا نان پولیټیکلی اکټیویټیز پکې کیږي، نو صوبائی یوت اسمبلی کمپلیټلی پولیټیکل اکټیویټیز کوي خو د نان پولیټیکل فلیک د لاندې کوي. نو جنرلی په موږ سره په صوبائی یوت اسمبلی کې کمپلیټلی پولیټیکلی افیلیټیډ الکان هم شته چې یوت ته د یوت په ایج کې راځي، او نان پولیټیکل الکان کوم چې راتلل غواړي یا پوهېدل غواړي په یو ډیموکراټیک کلچر باندې یا په هغه سیستمز باندې ځان پوهول غواړي، هغه موږ سره راځي. والنټیرلی سو کار کول غواړي، هغه موږ سره راځي. نو پراپرلی دا یو داسې سیټ اپ جوړ شوی دی کوم چې یو شیډو کیبینټ، څنګه چې بره پارلیمنٹ چلی، څنګه چلته بلس پاس کیږي، څنګه چلته سیشنس کیږي، نو ایگزیکټلی دا موږ اکا پارلیمنٹ روچت کړی دی او ایز اے ڈمی پارلیمنٹ موږ دا دلته ایک دلته. نو دا تاسو څنګه چې فائدہ څنګه ورکوي، نو ایکچولی د دې فائدہ دا هم دا چې د یوت د زنده‌باد او د مرده‌باد د مس یوز نه او د هغه پالیټکس نه لږ شانته سایډ ته ساتلې ده. نو د دې یو سوفیسټیکیټډ ګرومنګ کیږي، پراپر بلډینګ کیږي، او یوت ته چې څومره پوهېدل پکار دي په پالیټکس باندې ایگزیکټلی دومره هغه پوهېږي. ٹھیک ہے جی، تاسو خو جی د 2012 نه په دې کې 2012 نه تاسو د دې کې ایکټیو یي، تر ننه پورې تاسو 2021 چې کوم دی هغه پورې تاسو ایکټیو پاتې شوي، دا سفر د هغه وخت نه راوخله دې وخت پورې سفر څنګه و جی؟ هغه ټایم کې تاسو په کم حصے سره دنه شوي او نن ماشاء الله زما په خیال یو ټاپ موست سیټ باندې تاسو نه شي. بالکل، ډېر ښکلی سوال دی، او ما ته لګي چې په کم انسټیټیوټ کې سړی سټیک شي هغه انسټیټیوټ ته او هغې کې خپل محنت او آنیسټي ښایي، نو هغه انسټیټیوټ همیشه هغه ته د هغې خوږ پل ورکوي. صوبائی یوت اسمبلی کې بیسیکلی زه ایز اے ممبر راغلی وم، د دې یو پراپر پروسیس دی، انټرویو شي ستاسو، هغې نه اپلای تاسو کوي، بیا نه بعد انټرویو شي، بیا انډکشنس کیږي، بیا تاسو ایز اے ممبر راشي، ستاسو سیشنس کیږي. نو زه فرسٹ آف آل ایز اے ممبر راغلی وم، ما پہلنی سیشن کې د الیکشن او د اجلاس ایکسپیرینس وکړو، هغې نه بعد زه بیا پارلیمانی سیکرٹری فار هیومن رائٹس راغم نیکسٹ ایئر، دغه نه بل کال یوت منسٹر فار هیومن رائٹس راغم، دغه نه نیکسٹ ایئر زه اپوزیشن لیڈر آف دی ہاؤس راغم، یوت پارٹی چیف راغم، او دغه نه بعد پارٹی دا فیصله وکړه چې ناو یو ار ان ا پوزیشن چې ته د یوت سی ایم د پار الیکشن کنڈکٹ کولی شي. نو هغه یو پراپر الیکشن دی په ټولی صوبې بیسڈ کیږي، د ټولی صوبې یوت کم چې ممبر دی د صوبې یوت اسمبلی هغه تا الیکشن کې ووٹ کولی شي، نو پراپر دغه کیمپیننګ کیږي،
بسائڈ دس ایکٹیویٹیز روانی بھی ستا منشور تو پیش کے نو مونگا چونکہ آگا ایکٹیویٹیز آگا والنٹیرلی آگا کارونا زمونگ منشور زمونگا ویژن دا ایک دلو تھرو دیٹ مونگ الیکشنوں کو بیا ماں الحمد للہ الیکشنوں کو ڈل صحیح ہے تاس خو خپل خبر ہوا کلا ذاتی طور خو بیا ہم ڈیر کتون کے باب گوری جی دا سی قسم پارلیمنٹس چی کم ہوئی یا موک پارلیمنٹس چی کم ہوئی دې ته راتګ د پاره کرایټیریا سوي جی الیجیبلټی څوک ته اپلای کولی شي د دې لپاره مطلب لازمی خبرې کم کم دي چې هغه د غوړه لپاره فالو کول چې کم دي زیات ضروری دي ښه دا ډېر امپورټنت کوېشن دی ځکه چې ډېر خلکو ته د دې کلیریټی نه وي او هغه د دې هیزیټیشن د وجه چې دینو د یوت پارلیمنټس ته اپروچ نه کوي د ټولو ضروری دا دي چې ته د یوت په ایج کې پکارې وچ از اولموست فرام 18 ایئرز اف ایج ٹو around 30 years of age so chitasu the youth pa the age ki no stasu first eligibility criteria already pura ki ya youth parliament ki mung pa de der zyat na focus ko chita cha already political ya social sector ya voluntarily cha sakar kade de kana de kade zaki zamung focus da de chita mashum ka de zero num build ki o da de lik interest ta de mung uchat ku de rawal o da de building dal tan start chi نو د ټونه اول نه او زوري کرایټیریا دا چې تاسو د یوت په ایج کې راشي بیا چې تاسو لګم لک دې سایډ ته انټرست وي نو ماته نه لګي چې دا سه بیریر یا سه ایشو شته چې هغه تاسو د یوت اسمبلی د ممبرشپ نه درولې شي سړي جی ا یوه یاس هغه سایبر سایبر یو شیر دی وي د دنیا وي د دنیا د هغه مفهوم دا سره چې هغه چې د دنیا قانون په سوله په سلام شروع سوک چې جنگ په لوري زمري کنه نو موږ ګورو زموږ اکثره ډیبیټس چې کمی بیا خاص تور ځوانانو خبره کوو اغه اکثر داسې وی چې لکه اغه کنستراکټیو ډیبیټس نه وی چرته تاسو خپل منځ کې ډیبیټس کوئ نو دا ډېر کنستراکټیو وی کنه جی یا تاسو راغو ګرومینګ کوئ نو تاسو خاص طور ا ډیموکراټک کلچر چې په کم کې د اوریدو او د کنوینس کولو او د ارګومنت داسې کلچر د دې ټارګټډ تاسو ابجکټیو وی کنه وی ډېر خوله کوشن دی زه په دې باندې دا ویل غواړم چې په ډیفرنٹ پارلیمنٹس کې تاسو کتلی دي چې ایون پارلیمنٹیرینز جګړې جنگونه داسې د ورډز ایکسچینج شي په هال کې یا په هاوس کې چې هغه ډېر انپروپریټ وي او د خلکو مخ کې نوی کول پکر دا ډېر بد پکچرز دي بهر د دې صوبایي تسملی ټونل وی ټارګټ یو دام دی چې خلکو ته د هاوس ګرومینګ خو دا یو پراپر طریقې سره یوت ګروم کی چې کم ورډز د نیو سکول دی په هاوس کې هغه د نیو یوز کړی کیږي کم ډیبیټس د نه کولو دی په سوسایټي کې هغه د اونشي کنستراکټیو ډیبیټس دا سم چې زمونږ کم هاټ برننګ ټاپکس وي لکه زما چې کل الیکشنونو په غوړو کې د حضور کیس چې دی هغه د ریپ کیس چې دا ډېر برننګ ټاپک او په هغه باندې مونږ ډېر لوی आवाज اوچت کړو مونږ هغه ډېر ځا ټرندینګ و په غوړو کې مونږ په غړې احتجاجونو مونږ د هغه आवाज پارلیمنت سره رسولو نو هغه چونکی دومره کنستراکټیو و په هغه باندې اپوزیشن او لیډرشپ دواړ په یو پیج هم ولاړو ډیفینیټلی دا سه نور ټاپکس دي چې هغه ټایم برننګ وي چې کم برننګ ایشوز وي کم ډیبیټیبل وي اور کم نمنگ تا پتہ چھ دینہ بس فروٹفل ریسپانسز روزی نو ہم ڈیفینیٹلی ڈسکس کو صبح یوز اسمبلی فوکس دا دے میج تس جی چھ یوز وان رازی یا پیغل رازی مو خو گوری چھ پولیٹیکل ٹریننگ خبر ہوتا سو کڑا گو گرومنگ کی گی خود دین الہ ہم چھ تس راشن نہ گو کہ دا گو با شخصیت کے خڈر پازیٹو چینجز رازی نو آیا دا د صرف د سیاسی سیټ سپاره د ځان یا د سیاسی بیداری لپاره د دګي کنا نور هم د سی بلا په ملک د انتظامی امور شو یا نور فیر شو اغه لپاره هم دا جوګه کیږي د شخصیت کې چینجز راځي خاجه بالکل دا سند چې دا صرف د سیاسی ګرومینګ لپاره ده دا مونږ ډیفرنٹ فیلډز کې مونږ سره یوت اسمبلی کې لایر شته مونږ سره جرنالیست شته مونږ په ټوریزم کار کو لګیا یو مونږ ډیفرنٹ ایونټس کړی دي په ټوریزم باندې نو مونږ د هغه پروموشن کو لګیا یو نو دا نه ده چې صرف ټارګیټډلی مونږ یو پولیټیکل فیګر روچت کړی چې تین انسان د پولیټیکل فیګر وباسو بیسک ټارګیټ دا ده چې تا نه یو ښه انسان مونږ وباسو نو هغه کم فیلډ کې مونږ هغه بیوروکریسي ته سبازي زمونږ د یوت اسمبلی ایکس ممبرز دي چې هغه بیوروکریټس دي نن سبا زمونږ د اسمبلی ایکس ممبرز دي چې هغه په ډیفرنٹ ټی وی چینلو کې تکړه تکړه جرنالیسټ دي لګیا دي زمونږ داسې ممبرز دي چې هغه د دغه سره ډایریکټریټ آف یوت افیئرز کې ناستې نن سبا په ټوریزم کارپوریشن کې ناستې نن سبا د ګلیا ډیولپمنٹ اتارټیز کې په خخه عہدو باندې ناستې نن سبا نو مونږ تھرو آؤٹ چې ده خخه وکیلان دي مونږ سره سول ججز شته ده زمونږ د یوت اسمبلی نه وتی دي سول ججز نو ډیفرنٹ فیلډز کې مونږ یو ویب خور کړی ده او هغه ډیفینیټلی چې د دلته نه کانفیډنس ګیننګ وشي د دلته نه هغه پروډکټیو ډسکشنز اوچت کی د دلته نه دغه ګرومینګ خو شي نو دا یو پلیټ فارم دا چې دا هغه هایلایټډلی مخ کې اوسي نو ډیر کانفیډنٹ ان اور فیلډز سی یا مخ مخ خبره وم کړه او تاسو ایکسپیرینس هم ده او بیا تاسو خاص طور ام بیا تاسو د ګراس روټ لیول نه 2012 تاسو لګیا د نن پوری مصرفي څنګه مونږ د کنستراکټیو ډیبیټ خبره وکړه کنه جی
ضروری خو نه چې دا په یو سیاسي حال کې یا په پارلیمنت کې یا په دا کې د نه زمونږ ځوانان کومه عام طور ګورو زمونږ په رویو کې لګ اګریشن دی مونږ هغه رنګه ډیبیټس نه کوو مونږ هغه رنګه اورېدل نه کوو نو دا کردار چې کم دی دا خو مونږ ایز امبیسډر هم د دې دغه نه بهر کولی شو کنه چې د صبر یا د برداشت یا د کنسټرکټیو ډسکشن چې کم دی د دې پروموټ کول لپاره دا میسج چې کوم دی دا وړاندې لپاره دی لپاره هم خپل کردار ادا کولی شو یو پیورلی صحیح ډیموکراتیک یو صحیح ساوند انوایرمنټ چې کوم دی پر ملک کې جوړ شي ځوانان دغه رنګ خپل کردار ادا کیږي بالکل رسلان زمونږ مایند سیټ داسې جوړ دی چې کوم سیاسي سړی وي دا هغه تقریر وي یا سداسي انفلوئنسر وي دا هغه تقریر وي نو هغه ډیفینیټلی دومره اګریسیو وي هغه به داسې وي چې ایموشنل ډېر زیات وي نو د دې فوکس نه دا یوت اخوا کول د پاره چې زوري نه ده چې صرف اګریسیو خلکو په ځای خبره د بل منشور ډیګریډ کول د بل سړی ډیسګریس کول نه دا سیاست ته او نه سوسایټي کې داسې وخت تیریږي مونږ داسې پروموټ کوو چې ډېر پیسفل ټاکس هم چې دی نو په هغې باندې سوسایټي چلی لګیا ده پروډکټیو ټاکس باندې سوسایټي چلی لګیا ده نو پکار دا چې د دې د سوسایټي چې کوم یوت ته نو هغه دا زده کړي چې په کوم ځای کې په کوم پلیټفارم باندې سنگل ډسکشن کول پکاري لکه داسې ډېر زیات پلیټفارمز انټرنیشنل پلیټفارمز دي کوم کې چې د اګریسیو تقریر ای کې د اګریسیو ډسکشن او ضرورت نه وي هغه ډېر تا ته پکار وي چې ته دومره لینینټ یې ته په داسې طریقه ډسکشن وکړي چې ته دومره ستا کمپیټنس وښکاري او ته بل سړی مایل کې چې ستا کوم ډیمانډز دي هغه ته پښتنې بجې ډېرې دي او سوالونه او جوابونه ماشاءالله جوابونه بیا ډېر زیات ښه روان دي قدرمندو کتونکو خبرې اترې به روانې خدا وخت موږ سره د یو دمې وخت شوی دی هغې طرف ته زه بیا ستاسو خدمت کې زیر یو قدرمند کتونکو تاسو خیبر پختونخوا ټایم ګورئ موږ سره جی یحیٰ امین خان موجود دی خبرونې کې هغه سره پختنې روانې دي جی هغه یو ډېر زیات تکړه ځوان دی او د 2012 نه هغه چې کم دی نو په موک پارلیمنت په یوت پارلیمنت کې ډفرنټ اکټیویټیز کوي او تر ننه ماشاءالله نن مشري کوي د هغه ځوانانو چې د مختلف کانسټیچوئنس نه کانسټیچوئنسي چې کوم دي هغه ریپرزنټ کوي یا مختلف فورمز چې کوم دي پرزنټ کوي او هغه
ون پارلیمنٹ چې کم دی نو د تم کی هغه لیډ کوي د موک پارلیمنٹ چې کم دی هغه سره پختنې روانې دي او خاص موقع دا د سر د ډسکشن د پاره چې بلدیتی الیکشن چې کم دی نو هغه هم رانیز دی دی او دې حوالے سره یحیا دا راته وایي چې بلدیتی الیکشن چې کم دی تاسو د ایکسپیرینس پرانا کی تاسو دې ته په کم رنګ ګورئ او په دې کې د ځوانانو څرنګه کردار کې دی چې موږ ګورو باقي مخصوص نشستونه هم د ځوانانو دپاره شته او بیا ستاسو پارلیمنټ چې کم دی نو دې حوالے سره دې سداسي خپل د غور کړی دی مطلب خپل چې کم ستاسو ملګري دي یا کولیګز دي د هغو هغه رنګه ټریننګ شوی دی دې ایکټیویټیز ته جي ښه چونکې د بلدیاتي انتخابات نن سبا ډېر هاٹ ټاپک دی او برننګ ټاپک هم دی نن سبا نو ډیفینیټلی گورنمنٹ ډېر لیٹ خو بلدیاتی دغه اناؤنسمنٹ وشو را روان 19 څنګه تاسو ته پته ده انتخابات دي دا دې ځل دا انتخابات چې دی دا ډېر انټرسټنګ هم دي یټ ډېر کنفیوزنګ هم دي چونکې سکس بیلټ انتخابات په کیږي او هر یو ممبر چې دی نو هغه ته به سکس بیلټس پرووایډ کیږي د چونکې څنګه تاسو ته پته ده د میئر سیټ دپاره بیا یوتھ سیټ ته کسان سیټ ته وومن سیټ ته نو ډفرنٹ سیټس دپاره چې دا الیکشن کیږي لګیا دی نو مونږ ډیفینیټلی په وومن سیټس باندې زموږ د پروونشل یوت اسمبلی فیمیلس چې ده نو هغه ولر دي 33% کوټا چې ده په دې الیکشن کې د وومن ده او 37,000 پلس چې ده نو دیزل کینډیډیټس ولر دي دا کینډیډیسی لپاره بیا په هغه کې د یوت 5% کوټا د یوت ته او څنګه تاسو پته د یوت کونسلر سیټس دي 5% داسې ده کسان سیټ هم ده نو ډیفینیټلی مونږ خپل یوت چې ده نو هغه مونږ انټروډیوس کوو همیشه د الیکشنز لپاره مونږ هډر بوست کوو چې چونکه اٹس ا سٹارٹر اف ا پولیٹیکل کیریئر فار دیم نو اخی کی مونږ د سٹارٹر کې ډیفینیټلی فٹ کو نو زمونږ ډیر ممبرز ولاړ دي په کی پی کې په ډیفرنٹ حصو کې چرته چې دا فرست زون کې الیکشن کیږي لګیا دی په پی خبر کې دی په سوابای سایت ته ولاړ دي هزارې کې زمونږ ممبرز چې دی نو هغه پارټیسیپیټ کوي لګیا دی ډیر اکټیولی نو ډیفرنٹ سچویشنز او ډیفرنٹ پوزیشنز کې چې دی نو هغه رننګ دی د ووټ حق کم دی او بیا د ووټ حق استعمالول د تاسو په خیال څومره زیات ضروری دی ګوري دا خو ماته لکه د سوسایټي د ټول نه امپورټنت فیکٹر چې دی نو هغه د رائټ ګورنمنٹ چوز کول دي موږ د الیکشن پر ورځو کې ډېر زیات انفلوئنس نه د غشو او د پولیټیکل فیګرز نه انفلوئنس شو خو ماته لکه چې د دې د تیر عمر کارکردګي قتل غواړي دا ډېر ضروری وي او د رائټ ټو ووټ چې دی نو هغه د هر انسان په سوسایټي کې چې کوم سیګ د کم چې اډلټ دی دغه د حق ته بسائڈ دس اگر دا قتل پکار دی چاہ دا پر رائٹ سڑے سوکھتے او داغ دا پر رائٹ ڈیسیجن سوکھتے ذکر چی ماں تلگی دا سے مائنڈ سیٹس پکار دی کم چاہ پالیسی میکنگ باندھے پوئی کاغذ ایم پی ایم این اے سیٹس دی برا او کم دا سیٹس نو دا سے حل پکا دی چی ایٹ لیسٹ پر لوکل گورنمنٹ داغی سٹرانگ ہولڈ ہوئی سمجھے مونگ عام طور گورو جی چیز مونگ ایم این ایز ایم پی ایس چی کم دی تا دی کار خوچی سنگا خزائرہ رہے لیجسلیشن دی جی لوکل گورنمنٹ چی کم دی نو دا زمگا دروازے چوکاٹ مان یا کور پہ چوکاٹ مانی مونگ تا مسئلی چی کم دی نو آگا حل کول لپار یو لارا چی کم دا آگا دا ریاست تا طرپا دغشی وزشی پدی کی تا سو سگو رہی دی خو یو ڈسٹنکشن چتا کنی دی بلدیتی نظام او بیا چی کم دا کم مونگ پروینشل یا دا مرکزی فیڈرل تا چی کم زمگا ایم این ایزی یا مطلب بیا انڈاریک طریقہ مانی سینٹ دغا کی گی دا خو یو فرق چتا کنی جی ڈیفینیٹلی چې کوم ممبرز دي د پروونشل اسمبلی یا د نیشنل اسمبلی ممبرز دي دا غي کار لیجسلیشن پالیسی میکنګ دا غي دومره کار دی خو مونږه بدقسمتۍ سره زموږ سوسایټي د هر څه دومره مکس اپ کړی دي چې مونږه د اغه نه دا ایکسپیکټ کوو چې دی به زمونږ د تاسو څنګه خبرو کې د کور چوکاټ کار بم کوي نو اغه د پر مونږ سره لاندې لوکل ګورنمنٹ وي چونکې دیز ار لگ لیٹ شون د خلکو اک ایکسپیکټیشنز بیا بلډ کیږي د پارلیمنٹیرینز نه حالانکه د اغه هرگز کاردانه وي چې هغه ستاسو د گراس روټ لیول دا مسلې او مسائل دا هولډ کیږي ځکه دا سه ډیولپمنٹل کارونه وي نو هغه دا کارونه خولې شي ضرور خو هغه پلاس کې دومره پاورز نه وي چې هغه دا کارونه وکړي شي چا لپاره دا د لوکل ګورنمنٹ کار وي د ټون امپورټنټ دا وي چې موږ دا ډیسټینګوش کو یا دا ډیفرنشیټ کو خل په دې اډوکیټ کول پکار دي چې د لوکل ګورنمنٹ سومره کار دی د سومره پاورز دي او دنه بعد د یو ممبر د اسمبلی چې کوم ممبر وي صوبای اسمبلی شو یا نیشنل اسمبلی شو په فیډرل سیټس باندې ناسي د دې سب باونډریز دي د دې باونډریز نه بهر د کار نشي کولې نو د ووټ اغشتو د پاره خو په ډیفینیټلی تاسو ته هر سړی وایي چې زبا دا حکم زبا تاسو له دا حکم زبا حکم خو چې کل اگر راشي سیټس تا کلا سیستمز تر راشي او بیا خپل پاور زګوري نو بیا خپل پاور زیات نشي اوري سیټ کولې سمجه مونږ جي عام طور ګورو چې مونږه کله سهار نه راوځو نو کله چا سپلار راوځو نو هم مونږه نوري خبرې پرې خو ذاتی انټرست اکثر زیات صرف کوو
بیا پولیټیکلی خو چې موږ ګورو نو په دې کې زیاتره هم خلک ګورو نو هغه داسې ډېر لمیټډ دغه چې کوم دی یا زموږ وي او داسې لرې دوریندشي پکې نه وي لرې کاته پکې نه وي ستاسو په خیال کوم چې ستاسو ایکسپیرینس دی او بیا د دې بلدیتي الیکشن حوالې سره کوم غټ مقصدونه چې کېږي زما په خیال دا د دې ستاسو خپل د دې کوم چې ستاسو ملګري وي یا ستاسو کولیګس وي یا ستاسو کوم فورم دی په دې کې د دې ټریننګ کېږي که نه او بیا دا موقع چې کوم ده زموږ چې څومره کتونکي دي یا ځوانان دي په دې کې غټ مقصدونو دپاره سوچ کول ضروري دی یا نه دی جی څومره ضروري دی جی اف کورس نن سبا سوسایټي داسې ده او ماته لګي چې دا اراده سره روانه ده چې هغه اوس یوت ته پاتې ده چونکه دور د ټیکنالوژي دی د یوت هولډ پاغې ډېر ډفرنټ ټیکنیکل مایند سیټ دی د آی ټي دور دی نو پاغې باندې داسې مایند سیټس چې هغه ډېر زیات ساړه مایند سیټس ورته موږ وینو دی په ډېر هولډ نشته نو ماته لګي چې دا ټول شیزونه به اوس هم یوت سنبالي یوت ته پاتې دي او یوت ته پکار دی چې مخکې راشي انټرسټ ګین کی ډېرو خلکو د پالیټکس نه د یوت بیا خاص طور د دې پالیټکس سره افیلیشن چې څومره کم وینو دومره خوشاله وي یا د هغوی پالیټکس دومره خوښ نه وي پالیټکس سره تلل نه غواړي هغه ځکه چې موږ امکه زوړ پولیټیکل سټرکچر زوړ زړه پولیټیکل طریقہ اکا د غرازی د ووټ په وخت کې تا ته ممبر ښکاره شي بیا ټول ټینور کې ته خپل ممبر نشي لیدل هغه مایند سیټ سلک شانته بدلیدل پکار دي او اوس چې پارلیمنت کې چې کوم نوی ممبرز راغلي دي چې کوم د ینګ لاټ راغلي دي بیا سپیسیفیکلی یا بیوروکراسي کې د ینګ لاټ راغلي دي نو هغه ډېر هغه دي ډېر ډراستیک چینجز راولي لګیا دي دا غي مایند سیټس داسې دي چې هغه غواړي چې موږ سو غټ پالیسیز راولو سو ډیفرنٹ ټو کو د شاته ګورنمنټس نه نو الګ انرژیټیک هم دي انتوزیاستیک هم دي او دغه څه پکار دادا چې یو ډېر زیات پارټیسیپیټ کی ځکه چې یو سره ډېر ښه پالیسیز دي یوت سره ډېر ښه مایند سیټ دی یوت سره ډېر ښکلی سټرکچر دی او یوت چې څومره زیات راشي پارټیسپیټ کی دومره پروډکټیو کارونه به سوسایټي لپاره کې کېږي سمه جی تاسو خو جی په خپل پلیټفارم باندې یا په خپل سیستم کې دننه چې کوم تاسو دغه وی هغه کې تاسو د چینجز کوشش کوئ او ملګری تاسو ګروم کیږي اوس هم دا فورم چې کوم تاسو ډېر زیات ځوانان پیغلي هم تاسو ګوري تاسو په خیال د ووټ په وخت کې یا د ووټ استعمالولو په وخت کې دا سی تاسو موږ چې تعلیم د سیاسي بیداری خبره کوو یا د سیاسي شعور خبره کوو کم داسې خبرې چې د هغه سوچ کم ډیر زیات ضروری دی په دې باندې موږ ډیر ښه ایونټس کړی دي موږ په ډیر ښه کانفرنسز هم کړی دي رائټ ټو ووټ نوم سره د رائټ اف ا وومن ټو ووټ چې د ښځې سره رائټ ته ووټ کول لپاره د دې لحاظ سره هم کړی دي بیا موږ د ترانسجنډر رائټس هم خولی دي چې دوی ته هم پکار دي دوی رائټس انوالو کړی شي په ووټنګ کې په الیکټورل دغه کې نو ماته لګي د دې بیداری ډیره زیاته ضروری ده بیا یوت خو تاسو ته پته ده چې په الکانو کې په دې ځوان کل کې چې دی نو بیا هم سټوډنټ فیډریشنز دی ډیفینیټلی آ کار کوي لګیا دي په ډفرنټ یونیورسٹیز کې آ کار کوي د خپل لیول اویرنس ورکوي لګیا دي خو زنانو ته د ترانسجنډرز ته او راتلون کې نوې لاټ چې کوم دی دوی ته په ګراؤنډ لیول باندې چې دی د دې دغه چې دی نو د دې رائټ او د دې باره کې انفارمیشن ورکول د دې باره کې چې دی نو هغه پویول چې ستا ووټ استعمال څومره زیات ضروری دی او ستا د ووټ د استعمال د وجې په سوسایټي کې څومره هیوج چینج راتلی شي دا ډېر زیات امپورټنټ دی مطلب کې په سکول کالجز کې د دې لپاره پراپر لیکچرز چې دی یا د دې لپاره اویرنس سیشنز ډېر زیات ضروری دي صحیح جی لکه په دې طریقه کریټیکل کې دی شي هغه خپل فیصله کولې شي بالکل سمه جی تاسو خو خپل دوران کې خبرو دوران کې خبره ووم کړه زنانو حواله سره موږ ګورو چې دا یو چیلنج موږ ته په دې ملک شته ایون چې ډېر مخصوص نشستونه بیا تاسو ګورئ په پروینشل یا فیډرل لیول باندې یا په سینټ کې موږ ګورو یو سیستم کې دننه یو فایټ کیږي او لګیا دی هغه ته سپیس ورکړل کیږي خو بیا هم چیلنج ته سوشلي موږ ته زیات د زنانو په سیاست کې راتګ هغه پارټیسپیشن او بیا دغه رنګ د ووټ استعمال حق چې موږ وایو آی استعمالول دا څومره زیات ضروری دی ماته لګي چې ته یو سړی د لاسه چې دی نو یو جنریشن ټیک ته دغه بچی چې دی نو زیات نه زیات ګروم شي خو د زنانې د لاسه جنریشنز ګروم کیږي لګیا وي ځکه چې هغه خپل کور او د کور نه بهر دغه کوي نو د هغې دا ویب چې دی دا ډېر زیات واسټ دی مونږه لیمټ کړی دي خو که مونږه غور سره وګورو نو د هغې دا ویب ډېر زیات واسټ دی تاسو به کتلی په سوسایټي کې که چېرته یو خبره کیږي نو په زنانو کې د ټول نه زیاته تیز او زر خوریږي نو که هغې کې مونږ د اویرنس دا دغه واچولو نو هغه به ډیفینیټلی ډېر سپیډلی بیا اویرنس آئی کې خوریږي لګیا بھائی مونږ ته پکار نه دي چې مونږ یې ریسټرکټ کو ریسټرین کو دې شزو نه وې درو ځکه چې ماته لګي چې دا هغه د لاسه چې دی نو ډېر زیات جنریشنز ډیولپ کیږي د یو فیمیل ګرومنګ داسې دی چې ډېر داسې شزو نه دي چې د میل اپروچ ورته نشته دی
خو هغه د فیمیل اپروچ هغه ته ډېر کامن دی او ډېر زیات دی. نو ماته لګي چې هغه سایډس به هم اوچېړلی شي کوم چې کم ته چې د یو سړي اپروچ ډېر لږ دی او د فیمیلز اپروچ ورته ډېر زیات دی. او بل دا چې د کورونو ګرومنګ ورسره کېږي ایجوکیټډ معاشره چې وینو هغه ډیفینیټلی ډېر زیات پازیټیو کردار ادا کوي. سبا دې کې څوک کردار پلی کولی شي؟ ډیفینیټلی ګورمنټ چې دی ګورمنټ. تاسو ته موږ وویل چې سپیس شته دي ریاستي لیول باندې تاسو ګورئ مخصوص نشستونه شته دي قانونی طور سینٹ نہ رواخ لے تر دا لوکل باڈیز الیکشن پوری تاسو ګوري هغه ته سپیس شته جی. خو سوشلی یو چیلنج دی نو سوشلی دا موږ څنګه چینج کولی شو جی؟ ګوري سوسایټی وایز خو اوبویسلی ما تاسو څنګه ویل چې دا ټونه اول خو ګورنمنٹ کې سپیس شته دی خو دا شاید دومره کامن نه دی دومره نارملایز شوی نه دی. موږ اوبویسلی اوس هم خبره کوو چې دا فیمیل کوټا فیمیل دغه نو که موږ دا ځان سره په یو 50% کې ځان سره مینٹلی کاؤنٹڈ ساتھو نو مونگ والی دا فیمیل کوٹا خبر کو زکا کو چی مونگ تا اسم دا فیل کی گی چی دیتا اسم دا اغا گرومنگ دیتا اسم دا اغا بلڈنگ ضرورت تے چی دی راشی مخ کے او دی دا پلیٹ فارمز اڈاپٹ کی پخپلا او ما تلگی چی دا سمرا دا دی اویرنس زیادی گی دمرا بدا زیاد انٹرسٹ گین کئی پا سکولز او کالجز لیول باندے دا دی سیشنز کے دیشی دا دی اویرنس کے دیشی او دا ٹون خرول چی دینو چرته پارلیمنٹ ته سی فیمیلز رشن او فیمیل پارلیمنٹیرینز ته پکاره چی ځان سره اغه بوست کوي لګیا وی په سکولز کې فیمیل ٹیچرز چي دي په سکولز کې او په کالجز کې فیمیل ٹیچرز فیمیل لیکچرز چي دي زکه چې دا غي یو کمفورت لیول ډیر ډیفرنٹ دی سره فیمیل سره نو موږ نه زیات کمفورت ولا ای ور کولی شي موږ نه زیات د پوه لیول چي دی نو هغه ور لای ور کولی شي. صحیح تاسو خپل ایکټیویټیز کړل جنو سر داسې رنګ سپیس و تاسو په خپل پلیټ فارم باندې ور کړل یالتا ما چې هغه رنګ ټریننګ کیږي یا هغه رنګ هغه ته سپیس ور کړی کیږي ما چې تاسو څنګه الریډي ویلې موږ داسې ډیر اویرنس سیشن په فیمیل سکولز کې هولډ کړی دي کم ته زموږ فیمیل ممبرز موږ لیګو په کالجز کې هولډ کړی دي کم ته موږ فیمیل ممبرز لیګو او بیا ډیفرنٹ داسې ایکټیویټیز کیږي موږ اویرنس سیشنز کو ڈفرنٹ ایریاز کے کانفرنسز دا سکو چکم کہ منگ فیمیلز روباس ہو فیمیلز تو ہوئی چیتا ساسو رائٹ تھے دا ووٹ ساسو پا دی پولٹیکل سیٹ اپ کے رات لیل ساسو رائٹ تھے تا اس چیتا تراشی نو دلتا نبتا دیر و کرونو گرومنگ کی گی نو مادر ایدہ دیر امپورٹنٹ تھے وہ منگ پا دے کار کو لے گیا ہے اوپیسلی دا لے گیا ہے سمجھے سیشنز کو جی تا سو بہر شوئی دی زما پختنه ده چې تاسو دنه کوم خپل سیستم دی لکه تاسو پکې چیف منسٹر یی په خپل موک پارلیمنٹ کې نو دننه په کیبینټ کې یا په ریپرزنټیشنز کې دا غو اغه رنګ نمائندګی شته یا تاسو اغه رنګ غو تاسو پارټیسیپیشن کیږي؟ بالکل نمائندګی شته ده زمونږ د یوت چې کوم آی ٹی یوت منسٹر دا نو اغه یو فیمیل دا مونږ سره د وومن امپاورمنٹ د پاره خپل منسٹر انټروډوس دا نو مونږه چونکه اغه زمونږه کنیکټیولی د فیمیل وینګز سنبالی په دی ډیفرنٹ سیکشنز کې نو اغه اوبویسلی مونږ ته پای باندې بیا پے بیک کئی منگ تو وہی چھ رپورٹنگ سنگ دے منگ سون ایکٹیویٹیز اوکل منگ سس اوکل نو ڈیفینیٹلی ان ہاؤس چھ دے منگ پہ سیشنس کے منگ پہ الیکشنوں کے منگ پہ کیبنٹ کے دئی پراپر سیٹس ورک کری دی اور اوپنلی منگا سدا سے ریسٹرکٹڈ کوٹا دی دے پارت نظر ساتھ لے اوپنلی چھ سمر فیمیلز رازی منگ ڈیر زیادہ ویلکم کو صحیح سمجھے تاسو چې دین علاوه نور کم تاسو خپل دغه تا په یوت اسمبلی کې تاسو کله راځي یا تاسو باس مباحثه کې یا تاسو خبرې اترې کوي تاسو د باس مباحثه د پاره یا د خبرو اترو د پاره چې یو ایشو تاسو راځو ته وینو هغه اسسمنت تاسو کم ځای نه کوي څنګه کوي او بیا ډیسکشن چې کیږي نو هغه طریقه سي بیا هغه خط کنکلوډ کیږي څنګه جی تاسو دنه د دې میکانیزم یا د دې پروسیجر څنګه فالو کیږي د پاره دا ډېر انټرېسټینګ پروسس وی مونږ خو ټول نه پہلے ایکچولی اغه برننګ ټاپکس ګورو کوم چې سوسایټی کې روان کوم چې اغه مچ نیډډ ڈسکشنز وی پاره باندې نو اغه مونږ روچتو فرض کو مونږ دا حضور ریپ کیس روچت کړو نو اغه ډیر برننګ ټاپک او اغه ډیر زیات پای باندې ڈسکشن ډیر زیات ضروری وو سمجھی یا داسې چې انٹرنیشنل کانفرنسز وی مونږ واړو چې دته کې داسې انٹرنیشنل ډیلیګیشن راشي یا زمونږ ډیلیګیشن ایسر انټریکټ کی نو دا اغه پراپر یو پروسیجرل یو دغه جوړ شي او اغه نه بعد موږ په سبا ورځ باندې په اسمبلی کې اغه یو ڈسکشن کې راوړو اغه یو پراپر وے کې دا ڈسکشن کې بیا په اغه ډیبیټس هم کېږي کوم چرته دا سه بل پاس کوو نو بیا په بل باندې ډیبیټ کېږي بل اوبویسلی پېښې وي بیا دا بل ریسپانس راځي په هاوس کې میجورټی ریسپانس یو ډیر خولي طریقه باندې سیستماتیک طریقه باندې وړاندې دي ډیره زیاته مننه جی ستاسو راتګ ان شاء الله تاسو لو بیا تکلیف درکو تاسو بیا راځي جی او زموږ وسم ډیره پښتنې دي قدرمند کتون کو دی سرباب هم دغه رنګ نوري خبرونی هم کیږي ستاسو راتګ ډیره زیاته مننه په د دیو پر اختتامی دا کی یو خوږ आवाज باورې بیا تاسو پښتو کې خبرونه واري بیا به انکو کې خبرونه واري او بیا به تاسو خدمت کې حاضرې کوم جی